نبی علیہ السلام یو حدیث مبارک خودلے دی وی اے بلارانو اے میندو پلو بچولا د دری سیزونو عادت جوڑ کے د دری سیزونو ادب خپلو بچولا خای لمبے خبره حب نبیکم خپلو بچوتا د پیغمبر محبت خای د نبی علیہ السلام سره محبت چې کم دی دا ورته خای حب نبیکم بچوتا لوریانو تا زامنو تا د خپل پیغمبر محبت وخای استا بچیبا استا د پیغمبر د محبت نه څه خبر شي چې تا د نبی علیہ السلام طریقه نه د اپناو کړي ته چې کوم دی د نبی علیہ السلام د سنتو پورې مذاق کې ته د پیغمبر سنت نه پیژنې استا بچیبا د پیغمبر سنت سو پیژنې او دویم وحب اهل بیته او د خپل پیغمبر د اهل بیتو د بیبیانو محبت ورته وخای د نبی علیہ السلام د زامنو د نبی علیہ السلام د لوریانو د نبی علیہ السلام د خاندان محبت ورته وخای زما پیغمبر سوګو زما د پلار زما د پیغمبر د والد صاحب عبد الله نامه وا زما د پیغمبر د مور بی بی آمنه نامه وا زما د پیغمبر د بل مور بی رضاعی مور چې کمه مور ولا پیور کړیو داغه حلیمه سعدیه نامه وا زما د پیغمبر سلور زامن دي زما د پیغمبر سلور لوریان دي ایو عالم نه اوریدو وکچری د قیامت پرز باندې د امتینا الله دا تاسو کې ستاسو پیغمبر نن خو مونږه بی بی فاطمه رضی الله پیژنو خو د نبی اسلام درې واړه لوریانو مونږ ته نامې نه راځي مونږ د نبی اسلام زامن نه پیژنو مونږ د نبی اسلام نوسی نه پیژنو مونږ دې نه خبر اهل بیت نبی اسلام فرمایي حببونی لوجه الله ما سره محبت کوي الله لپاره ما سره محبت کوي الله لپاره اور دویم نمبر وحببوا اهل بیتی لوجهی زما د بچو زما د اهل بیتو زما د کور والو زما د بیبیانو د نبی علیہ السلام یولس بیبیان دي دا وی نامی سدي یولس بیبیان دي زما د اهل بیتو دا زما استاد مؤمنانو د پارا مین دي امهات المؤمنین یا نساء النبی الله ورته اے زما د محبوب بیبیانو نؤدبوا اولادکم خپل بچو ته خای سشي حب نبیکم د خپل پیغمبر محبت وتوخی وحب اهل بیته او خپل بچولا د نبی علیہ السلام د خاندان او د بچوت محبت وخی د نبی علیہ السلام نوسی د نبی علیہ السلام اولاد دا زمونږ د سر تاجونه دي زمونږ د سر تاجونه دي مونږ له پکار د چې مونږ د اغوی سره محبت او عقیدتی زما د محبوب باز خلق د نبی علیہ السلام د والدین متعلق فرمای د نبی علیہ السلام د مور پلار متعلق آیدا په کوم حالت کې وفات شوی دي علما کرام متفقون علی فیصله دا کوي چې الله جل شانه د حضرت عبد الله صاحب نا او د حضرت امنینا او امنی رضی الله عنها دا سے بچے پیدا کړی دي چې د نبی علیہ السلام د خاطر به د فطرت زمانه کې وفات شو د فطرت هغه زمانه ته وای یو پیغمبر لا چې بل نه راغلی دې ته د فطرت زمانه وای د دې حکم مفوض دی الله تعالی نؤدب اولادکم حب نبیکم چې زما په زړه کې د پیغمبر محبت نشتا زما د بچی په زړه کې به د پیغمبر محبت څنګه راشي زد پیغمبر علیہ السلام پزل مبارک چاڑا راکاگم اما بچی بندر الولدو سر لابیه آثار الابائی یظہر فی الابنائی دا پلارانو نخی پا بچو کی وی سنگا پلار وی اگر سی بچو کی مگر سی تربیت وی نو نبی علیہ السلام وی پخپلا دا نبی علیہ السلام اتباع اور خپلو بچو لهم او دریم سیز نبی علیہ السلام فرمائی وتلاوت القرآن دریم سیز چې کوم خپل بچولا خای نو هغه ادا قرآن تلاوت دی ادا قرآن تلاوت دی دا علم دیوبند چې کوم بانی دی حضرت قاسم نانوتوی رحمت الله علیه د یو بچو نو اج کله غټ شو نو هغه باندې قرآن یاد کا هغه باندې قرآن یاد کا نو هغه ته وای وی بچی دا تابانی چی ما قرآن یاد که دا ما تابانی دا خپل زان دا پار یاد که زو وفات شم تب زما دا مرگ نرستو دا دی قرآن تلاوت کی
او ما پسې به تلاوت را بخي والد سے وفات شو مولانا یحیی رحمت الله علیه داغه بچیو هغه به روزانه په تهجدو کې په نوافلو کې 2 سپارې تلاوت کولو او هغه به خپل والد صاحب ته بخو. بیا د دارالعلوم دیوبند چې کوم محتممو مولانا قاری طیب رحمت الله علیه هغه خپل زوی ته وصیت کړو چې بچي ګوره تما عالم جوړ کړي تما حافظ جوړ کړي زبا مرشم زما د عمل سلسله به ختم شي تب چې کم دې سکے قرآن تلاوت بکې او د مرګ د وخت پورې هغه د خپل والد سے پسې هغه 2 سپارې یا 2 سپارې تلاوت روزانه به نبی علیہ السلام فرمایي خپل بچولا د قرآن د تلاوت چې کم دی ادب وخی قرآن ورته وخی خپل بچی قرآن ته اوس په دې میاشت کې زما عزتمندو ډېر خوش قسمته پلاران بداسي چاغي با داغي بچو به قرآن ویلی په دغه شپه باندې با هغه نوافل کوي په 15 شعبان باندې تبا قبر کې پروت او اب بدلته تلاوت کوي تا ته اجر او ثواب ملاويږي په دې مبارک شپه باندې با تاسو د قرآن تلاوت تر رواني دیو جن زما عزت مندو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي خپل بچولا دا 3 سونه وخی نو کومګه د افسوس مقام دی ابل دلته زموږ دیو ماشوم ختمو ما ختم نرستو د قوم ته چې کم دی چې کنن زمونږ بچي قرآن نه وای مدرسې ته نه دي جمعات ته نه دي مونږ سره افسوس نشتا مونږ باغې نه خپګیو خو که بچي تعلیم نه کوي یا بچي کاروبار نه کوي مزدوری نه کوي نو مونږ سره غمی دی به سبا څه کوي زما عزتمندو دنیا د پاره وي دومره مهنت کوا څومره چې دنیا کې زندگی ده دنیا دغه زندگی ده او دغه حالات روزانه په حساب باندې تاسو اعلانونه اورئ فلان کې وفات شو فلان کې خان وفات شو فلان کې غریب وفات شو زنانه وفات شو ماشوم وفات شو نو دنیا لپاره دومره مهنت کوا څومره چې دنیا کې ژوند دی او آخرت لپاره دومره مهنت کوا څومره چې آخرت کې زندگی دا چا چې د آخرت ژوند پیژندلې دی د امام ابو حنیفه رحمه الله په مناقب کې لیکي په مناقبو کې دای په فضایلو کې لیکي یو ځل نه تناستو سنت اغشتل د نبی رسول الله حکم دی ښا مونږ نن ټول اکثریت امت اکثریت الټا روان دي نبی علیہ السلام فرمای اقص الشوارب بریت کٹ کے بریت لن کے وعف اللحا گیری اگدے کے گیر اگدہ کا بریت لن کا نن امت چے کم دے بریتو نا غٹ کڑی دی او گیری لنڈی کڑی یا گیری خری الٹا روان دے نو لگیا دے سنت والالی دے لگیا دے ذکر گئی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ لگیا دے ذکر گئی نو نئی وطوی سے با دا شون دے لگی شانو دروے دا شون دے لگی او دروے چیزا دا سنت واغشتے شم تاز دی وقت ذکر گوے لگ شان نو امام سے بتا فرمائی وی دی نور دوایا چی لگ ادری گی دی نور دوائی چی ادری گی وی نور بسنگ ادری گی نور خو نو ادری گی دا ما پا حکم باندے اور تو چی نور نو ادری گی دا وقت دا زمان عبس لارا دا زمان فضول لارا چی کل نور روان دی زما خلو ولارا دا زما شوندی ولار دی زما زلو ولار دی ذکر نکم نو دا وقت زمان تیر شو دیو جن زمان عزت مندو دا دنیا دا جون دا روان دی او چې چا پیژندلې دی هغوی زیات زندگی زیات وخت چې کم دی دا الله په عبادت